قدرمنو کتونکو هم دا خاندان دی دا دی ور سره موجود یو دا د دی بی بی مشر زوی دی دا بیا ور پسې دی دا بیا کشر د واغ ور کوټه ماشومه ده د دې ماشومانو پلار چې کوم دین واغه سموده مخ کې دلته یو جنازه کې چې دنو شریکو باغه کې بیا سداسي دماکو شو واغه کې شهید شوی دی دا غین روستو چې کله د دوی پلار شهید شوی دی دا ماشومان دغه شکلونو اندازه لګولی شي چې څومره مشکلاتو سره مخ دي در په دې کې دي قدرمنو دا ورکوټی ماشوم د ده نه کشر دی خدای چې کوم دی نو لږ ذهن باندې کوم ذهن دی سبق ورته نه زده کیږي نه یادیږي نو ده سکول پریښی دی په دې کلي کې ماشومانو دپاره کله څه کله څه خرڅی کله ملایانې خرڅی کله بل څو او یا اتیا روپۍ یا سل روپۍ یا یو نیم سل روپۍ دا بس دا خوار بس وګټي دا ګټي نو په دې ټول کور خرچه یې هم روانه کړې ده د لالا ته وایي چې لالا زه ته تکړه ته سبق وایو زه به خیر دی خواري مزدوري کوم دا د دوی هغه خپلو کې چې د نو مینه ده چې یو بل سره څومره دغه ده اوس د دې په دې مور به چې د نو څومره سخته تیریږي چې د بیبي ته دا قسمه خاندان دا کوړمه چې د نور په غاړه ده د دوی پرورش کول دي تربیت کول دي بیبي به هم غواړي چې بچي سبق ووایي مدرسې ووایي ښه ښه انسانان جوړ شي غټ غټ سړي ته جوړ شي خو څه وکړي هغه د دې د خوراک او سکاک انتظام به هم چې دی نو ډېر کوم مشکله کوي خبرې کوي بیبي سره چې څومره مشکلاتو سره مخ دي بیبي دا یو ماشوم چې دی نو ملایانې خرڅوي او چې کوم څه وګټي نو بیا تاسو ته راوړي که څه بیا راوړي موږ له څومره روپۍ ګټي چېرته دوه درې دېرش روپۍ وکړي نو دېرش روپۍ دېرش روپۍ چې تاسو له راوړي نو بیا تاسو به دېرش روپۍ څه کوي دېرش روپۍ خو ماشومان نه اخلي چې سار سکول ته ځینو وایي دا لږې دې نه اخلوي بس ناکام دی کوي او دغه را ده دس دا کوټې تاسو را باندې راوڅې ده نه دغه به زه را سره یوه کوټه کې ولاړه ده هېڅ درک نه لرو نه م کوي د اوبو کوي شته نه نور څه شته دی دغسې نه ناست یو کله یو څه څوک را وړي کله بل څوک څه را وړي وخورو ستاسو خاون کله پات شوی دی کله شهید شوی ما خاون دا ته کال و شو چې مړ دی نو دا ته کال نو رستو تاسو دغه شان در پدې کې ها دغه سي در پدې کې ګر ناس دی هغه سرکاري امداد تر سره شوی او کنا غم نه دی شوی هغه م راسه نه دی کله بس ناس دی یو څوک تر اوري خوري بل څوک تر اوري خوري دلته اوس وختي را تملګرو ویل چې مخ کې د سی وچ خاوني کور جوړ کړو نو هغه په زلزلہ کې را غورځېدل دی نو زلزلہ کې را غورځېدل نه چاره دغه ټول لې روپۍ ورکړلې موږ له څه رانه کړلې بيزام خرڅه کړل او دغه هم پې را وسته دا واریم پې وکړله هېچا هم څه رانه کړل دا دې مشرۍ زوی دی ټول هو دا مې ټول مشرۍ زوی دی نور مې نشته نو چې کله څه سودا کور کې په کار وي نو د مشرۍ زوی ته وایي که د ورپسې زوی ته وایي چې بچی دا راوړه هغه راوړه زه ته وایم خو د څه ځان نه ته نشته ورکوټی ماشوم دی خپل سکول چې وایم یوه بلې ورکوي دا چم گاون خلک در سره لږ ډېر تعاون کوي مرستې کوي څه لږ لږ څه راوړي خو ډېر نیسې او چا څه نه دي راوړي چا وس وچې جوراوي لږ وس ونه شي ناسي وایي که نه چې د یو کور نه بل کور نه آبادېږي لږ سره لیږي چا څومره وس کیږي په هغې وس باندې چې دنو هغه دي باقي دوی دغه شانې زلزله کې کور وران شوی لا چې دنو په ورانه کې ناست دي دی ماشوم دی ما وایي ګنې دا به اویا اتیا روپۍ ګټي خو ما اندازه ډېره زیاته لګولې دېرش روپۍ ورس چې دنو دا وګټي هغه راوړي دلته چې دنو خپلې مور له ورکي په دې دېرش روپو کې تاسو اندازه لګوئ دا چې دینو پنځه کسان دي د دې پنځه کسانو کپڑا پیزار د دوی خوراک او بیا که چېرته خدای مکه دوی بیماران شي نو علاج دا بالکل ناممکن خبره ده خو بس الله تعالی چې دونو یو نظام روان کړی دی سب یو ورکی سب بل ورکی دوی هم د دې پیزار نه تاسو ته اندازه لګي دی ماشوم د کپړو نه دی بیبي د پیزار نه تاسو اندازه لګولی شي د دې ماشوم د پیزار نه چې دوی څومره هغه سره مخ دي دوی به هم کړیږي چې لږ ښه پیزار وي لږې ښې کپړې وي دا بیبي به هم وایي چې داسې ښځې وي چې هغه ښې ښې کپړې وي ښه ښه پیزار وي دوی به هم ورته زړه وکړي خو بیا هم هغه خپلې غریبۍ سره مخامخ دي بس ژوند کوي تیری یې ډېر د مشکلاتو ژوند کوي بیبي د بچو تربیت دپاره څه نصیحتونه ورته کوي چې بچیا سبق وایي چې غټ سړي شي دا شي دا شي ولې وطن ورته وایم زه یې خپل سبقونه وایي هغوی موږ سره روپۍ نه شته څوک یې راکوي بس الله ته صبر کوي دا خو دلته خلک غم خادم پالي رسم و رواج وي کله داسې چېرته چا کره ځي راځي نو د کرایه څه چل کوي کرایه یو بل چېرته څوک چیره کرایه نه کېږي ایسته پاتې شو
او داسې سودا کله کوټه لګي پیسې نه نو بیا په قرض راوړی کنه بس هغه هم د غشانتی رکی نو استناسی زیای څوک راوړی وکړ کو څوک رانه وړي استناسی داسې کله داسې وخت راغلی دی چې تاسو یو وخت یا دوه وخت یا درې وخت نه هر باندې شوی ولې نه یو ورځ وو ورځ نه هر ناسو بیرال دی خلکو یو بل څاو سره راوړی هم خواړه وو ورځ دا ماشومان هم نه وو وو ورځ دغسې ناسو هېڅ شی نه و څه درک نه لګېده د کله یې څه یو کله نه وي کله چینی نه وي کله وړو پیزار نه یو هېڅ څه ورته نه لګي بیبي وایي چې اووه ورځې نه هر ناست و تاسو اندازه وکړئ څومره مشکل سره چې دینو مخ دي ستاسو نوم دی رشید خان رشید خان څو یم کې سبق وایي نهم کې اوس نهم ته شوې دا کشر لالا دې ډېر توقع درنه لري چې زه په ده باندې سبق وایم زه به سخته تېروم تکړه یې سبق کې که نه ماشاءالله ګزاره کوو نو کار کې بیا کور کې واپس کتابونه ګوري داسې د دې کشر لالا څه خو کوشش نه کوي سکول نه پس ټایم کې چېرته لګي پنځو شپېته روپۍ پیدا کړي او مور له ورکړي کوو نو د کور هغه خرچه دا برابرولی شي نه بابا دې یادېږي خپل ول نه یادېږي چې هغه و نو څنګه نظام ستاسو بس خو ډېر ښه و کپڑا پېزار هر څه ټیک هاو جی او هغه به ورته څه ویل چې سبقونه ووایي مدرسې ووایي هاو جی غونډه ته به ویل مدرسه وایي سکول ته ځي نو هغه د بابا هغه ارمان سر ته به رسي خیر انشاءالله کله سکول کې ضرورت وي د پېزار دپاره کپڑو دپاره یا داسې داخلي دپاره پیسې وي کاپیانې وي نو چا ته وایي چې دا رالوالی چا دې نشو ویلی چې بس چا کله چا نه قرض والو کله دغه وي سکول کې دې وهي چې ستاسو کاپي نشته ستا کپڑې نشته چې پېزار دی بوټان نشته دا نشته چې سکول ته ځو بس پی ټي صاحب پی ټي صاحب په دغه ولاړ وي بس چا چپل را وړي وایي جامې نه وي تا هم وهي ولې نه وهي نو تا تپوس نه کوي چې چپلې ولې را وړي بس نه کوي که نه بس دا وال الله دې رحم وکړي په دغه استاد باندې چې ده په خپو چپلې ویني نو ذمهداري دا ده چې سکول ډسپلین برقرار وساتي ماشوم چپلې راوړي نو ورته ووایي چې چپلې مه راوړه لږ ورته قار شي که بدلې کپڑې راوړي نو چې ورته ووایي چې بدلې مه راوړه لږ ورته قار شي خو د استادانو ته یو بل نوم ویل کېږي چې دا د والدینو ترجیح خلقو ورکړي دي او زما په خیال والد اول له بچي نه تپوس تا کوي چې بچی ته چپلو کې ولې ګرځي وهل نه کوي دی وایي چې اوسه پورې ما نه دا تپوس نه دی کړی چې ته چپلو کې ولې راځي خو قاریږي ضرور وهي هم زما په خیال کې دې ټیچر ته دا تپوس کړی وی چې بچی ته روزانه چپلو کې راځي او روزانه وال خوري ته راشه ته ولې چپلو کې راځي نو ده ته ضرور ویلی وی چې جی زمونږ غریبي ده وس هم نه کوي چې پیزار واخلم کېدای شي چې هغه مولا اخیستې وي خو تپوس نه دی شوي داسې ډېر شي خاندانونه دي چې هم د داسې قسمه مسلو سره مخ دي د داسې قسمه مشکلاتو سره مخ دي خو تپوس نه کېږي بس د خلکو یو نظر نه چې دینو پناه دي څوک ورسره هغه چې نږدې ګاون واله وي نو هغه ورسره لږ ډېر تاون وکړي خو هغه ځان لاړ سو خپلو مسلو کې خپلو مشکلاتو کې چې دینو ګیر وي نو دوی سره به چې دینو څه وکړي دې ورکوټې خاپري سم لګې خبرې کوو بچی ستاسو نوم دی ګل نواز او ته سکول ته ځي سکول ته نه ځي مدرسې ته ځي مدرسې ته هم نه ځي نو کور کې دا لالا ده ته لږ سبق نه ودی سپاري بیبي دا کپڑې پېزار تاسو دوی له اخلي که نه دا درله چې دنو څوک رالیږي داسې زاړه استعمالوي څوک یې رالیږي راله یو بل یې رالیږي دا اوس چې د دې ماشومانو کوم پېزار کپړې دي دا یو بل رالیږي پیرا کې وي خپل مپی یا له جامې له څوک یو بل راولېږي اوس د روجې د پاره تاسو سه تنظیم کړی روجا کې بس خوریس کوي بس ناست دي نو هیڅ هم نه دی کلی د اختر د پاره هیڅ هم نه دی کلی ناست دي نو تیر اختر لم کپړې کړې وي دی وړول یا ځان لا نه نه هیڅ هم نه کلی چا چې څوک چې ورکول پیو کوي نه کیږي ناست دي تیر اختر داسې پاتې شو چې دا واړه درته ووایي چې پیسې راکړه کپڑے یالم پیزار یا چې دنو مې واخلم داسې نور ماشومان وي کړیږي بس پسې درته ووایي چې مالا دا مالا دا نو څه جواب دی وي زه ته هم نشته دا نو څه شی به ولا وکم چې څوک یې راکړي جولیا وي که مکرې نه کېږي ناسې
چې د لاسه ورکوم هټول عمر په دلاسو کار نه کوي جی ماشومان وی خامخه د ورځې در سلور ځل خو دین مطالبه کوي چې بی بی دا بی بی دا بی بی دا غ پلان کې دادی د پلان کې دادی مالم نو دلاسه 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 خیر دا چې کله بوته پکې قاریږم وی چې قاریږم تمام شي نشته نو سو کوم د ورکوټ ماشومه دا د سکول په جامو کې د دې سره هم لګي خبرې کو تر شپه چې دی خو تاسو نوم دی زليخه او زليخي سکول ته ځي په سوم کې سبق وي اول کې نو تکړه یې کني یې ته تکړه کې لالا تکړه دې سبق کې څه شاباسي او مدرسې ته مدرسې ته ځم نو سوم سي پاروي اولا اولا دواړه اولي اولي دي مدرسې کې تکړه جنکي حسنوري جنگونه نه کوي جګړه حسنه کوي نه او دا چې کوم پیزار دی د کپړی دی دا در لمور کړي کې چا در کړي دي چا را کړي پر دې دي نو نورې جنکي خو ته پیغور نه کوي چې ته پر دې پیزار دی او کلو پټم دی پر دې دا کپړې پر دې دي نه پیغور نه کوي نه ځان دې ته په بدی نه ښکاری نه شاباسي ماشومه د جی ډېر خبرې ورسره نه شو کولای ځکه چې الډی دا خاندان د سیده چې ډېر غم سره مخ دی او د ډېرو مشکلاتو سره مخ دی ما مخکې پروګرامونو کې هم ویلي ډېر داسې خلق وي چې هغه داسې قسمه خلق ویني داسې ماشومان نو هغوی سره داسې خبرې شروع کړي چې ماشومان په جړا کې زموږ د دې پروګرام مقصد کله هم دا نه دی چې زه دا بیبي په جړا کوم دا ماشوم په جړا کوم دا په جړا کوم داسې خبرې زه نه کوم او نه ته داسې تپوسونه کوم چې د زړه راډک کوم سترګونه چې دی نو وخت کې روان شي زموږ د پروګرام مقصد تاسو ته حقیقت خودل دی چې تاسو د دې حقیقت نه خبر شي چې داسې یو خاندان په دې حقیقت کې هم ژوند کوي چې دا ماشوم دیرش روپۍ ورځ ګټي او د دې دیرش روپۍ ته د بیبي کاته ای بس ټماټر پسو دی پیاز پسو دی الوګان پسو دی غوړی پسو دی چینی پسو دی وړه پسو دی دا تاسو اندازه وکړئ په دې دیرش روپۍ کې به د دې زما په خیال درې یا څلور ټماټر به وشي زیات نه کیږي دا یو بل پاسره دی زموږ د دې پروګرام عمده مقصد و چې ستاسو توجه داسې خاندان ته راوګرځو او زما یقین دی چې ستاسو توجه به داسې یوازې دی نه نورو خاندانونو ته هم راګرځېدلی وي تاسو به سوچ کوئ چې زموږ په چاپیریال کې خو هم داسې خلک شته څنګه چې دا نن چې د نو دلته په ټي وي باندې دا خاندان موجود دی تاسو کولی شئ چې داسې خاندانونو سره مرستې وکړئ تعاون ورسره وکړئ د دې ماشومانو په سر باندې لاس راکاږئ داسې دوی له کپړه پیزار تر روژې سپیکیج ورکوي د اختر دپاره ورلسه وکوي یا دا ماشوم سبق ویل غواړي دغه ماشوم د سبق ویل غواړي دا وایي چې ښه تکړه یم دا کشر ورور یې ارمان دی چې په ده سبق ووایي دا سبق ویل غواړي یا د په تعلیم به هم خرچه راځي خو وسې نه کیږي که تاسو په ده سبق ویل غواړي په ښه اداره کې داخلول غواړي هاسټل ته لیږل غواړي مدرسې ته نو په سکرین باندې تاسو ته زموږ نمبر ښکاري تاسو رابطه کولی شئ که دې خاندان سره څه تعاون کول غواړي مالی تعاون وي کورې زلزله کې وران شوی دی په ورانه کې ناستی په داسې ځای کې ناستی چې اوس بارانونه اورېدل نو بره به لږ ورېدو لاندې به زیات ورېدو په ځان باندې چې دی نو د پاسه پلاسټیکي تړلي وي هغې نه لاندې چې دی نو ژوند کوي که سزای ورله جوړول غواړي کور کې دننه اوبه نشته کوی نشته دا بیبي کله منګې واخلي د یو نه راوړي بل نه راوړي بل نه راوړي که تاسو ورله د کوی غم کول غواړي صدقه جاریه ده دا ماشومان چې اوبس کې غټېږي نیک عمل کوي دا به تاسو ته ثواب درسي د کوی د پاره سه تنظیم د دوی کول غواړي د پنای د پاره کول غواړي تعلیم د پاره کول غواړي نقد مالی تعاون کول غواړي نو په سکرین باندې تاسو ته زموږ نمبر ښکاري په دې تاسو رابطه کولای شئ ستاسو دغه تعاون به دې خاندان ته دې ماشومې ته دې بیبي ته دې ماشوم ته دې ماشوم ته دوی ته موږ را رسو او که په خپل لاس راتلل غواړي د دې ماشوم دا حالت په خپل سترګو لیدل غواړي د ټول خاندان دا حالت زما په شا باندې دوی دا ورانه ودانی ښکاری کده دې د حالت په خپل سترګو باندې لیدل غواړي نو تاسو راتلې شئ موږ به تاسو ته لارې ګودر ښایو دلته به هم دې ځای ته رارسوو تاسو به دار څه په خپل سترګو وینئ او د هغې نه به بیا پس تاسو د خپل وس مطابق چې څومره تاسو کولی شئ دوی سره به تعاون کوئ قدرمنو کتونکو زموږ کوشش وو چې دې خاندان سره خبرې وکړو مشکلات تو نه ځان هم خبر کړو تاسو هم چې دې نو پې پوه شئ خو دومره دردېدلی دي چې د زړه نه خبرې نه راوځي مشکلاتو موږ صرف اندازې لګولی شو باقي ویلې کېږي چې سوځي هغه ځمکه چې په کومه اور بلیږي تکلیف دوی ته دی د دوی د دې شکلونو نه تاسو اندازې لګولی شئ څومره ښکلی ښاپېری دی خو کاشکه د ده لږ ښه کپړه پیزار او لږ سکول ته تللې سهارې مور چې دی نو دې قابلې وی چې دې له ویښته غوړولې غوړي ورکروې تیل ورکروې
دلې پراټه په خولې د سبق ویلن بیا به دا ماشوم د سینې وي دلته د دې کلی د چم گاون خلکو سره هم چې دنو خبرې اترې کو چې هغه راته وای چې دا خاندان د څومره زیاتو مشکلاتو سره چې دنو مخته هغه ورسره خپل څومره تاون کړي دي چرته کوي دی. السلام علیکم. تاسو را سره خپل نوم وایسا؟ زما نوم احمد نوم دی. احمد د دې خاندان رشتہ دار یې داراتو وی چې دا چې دنو رشتہ دار دی. تکلیفونه خو هغه په خپل بیان کړی چې ډیرو مسلو سره مخ دي چې تاسو ته مونږ کتل نو داسې لګي چې تاسو پوره د خپلې غریبۍ سره چې در مخ یې خو بیا هم د دې سره څه تعاون کوي داسې قسم او چې خپل وس مطابق پکې ښه امداد وسه کوو ماشاءالله د ټول کلي کې مثال مشرانو شته هغه چې سړی اوس امداد کوي خو لکه داسې ده چې د یو کور نه بل کور نه بادېږي او مونږ په خپل هم داسې یو چې ایله خپل کور کنټرول نو د غریبانو سره هم څه پوره هیلپ کوو لکه اوس هم دا هیلپ وسه کوو چې تاسو مره وغوښتلی دي ځې ته چې راشي تاسو دا حال وینئ مثال مونږ وس نه کې بل یو کس اوس هیلپ وکړي چې هغه بوله راشي امداد به وسه وکړي نو دا غالي ده غریبانو نو کوي نشته په کور کې کور کوي نشته غریبانو سار وختي کله لاړ شي کله جومات د بم نه اوبه راوړي هغه هم کله پم خراب وي هلته هم اوبه نه وي کله دلته د ګاونډ څوک ته موټر ولا هغه نه اوبه راوړي یو دغه یو کور دغه غل چې نو پکې په بجلی شته رې نه پکې ور کړکۍ شته رې غریبانو دومره بې وسه دي نو او دغه را چې پلار غریب په دوا په 2000 کالونو پاکې په شهید شو په جنازه کې دا غنه بعد دغه ژوندۍ په دې غریبانو ستیریږي نو دوی حالت د مخ کې نه خو به داسې نه وکنه مخ کې خو به خو چې کله سربرا ژوندې وو سربرا خو چې ژوندې وو خو دوی په وخت کې ماشومانو بيخي واړو تندي ماشومانو په وخت کې غلګه په دې نه خو په دې نه ربد پیدا شي مثال د پلار نه مینه لیدلې ده نه دغه لیدلې نه اوس په روسه تیریږي چې څوک چا د پلار ته وځل کړه زما د پلار دی د می دادا د می دغه رو نه غریب شو د خبر نه خبريږي نو ډېر ډون کې دې خبرو سره دی مطلب چې اوس سو کوته وی چې بچی نو ډیر خوشحالي اوس خوشحالي چې لکه موږ تم بچا چا وی دوی سکولونو تم زی سکول کې مور سره دغه یو وی چې په چپلو مې وهیچ بازار مې نشته دغه مې نشته دلته د سیاست تنظیمونه نشته چې د خلکو سره چې د نو تاونو کې د تنظیمونه نشته اوس دی نه وزیر اعلی صاحب د کالج کې دغه ور کړی چې لکه غریب سړی د پاره مونږ دغه کو د دوه کال لپاره د انجینری درس ورکو هغه چې موږ ورشو هغه چې لکه د پی ان ټی ایس کیږي او په دغه کیږي نغه سړی کیږي چې کم یو څوک د چا د لاسه مثال سپارش یې چاو چي نه کیږي او غریب سړي لپاره سپارش نه کیږي پکې موږ چې دوه کال درس په کې وای احمد صاحب وای چې وزیر اعلی صاحب چې دن اعلان کړو چې د غریبانو ماشومانو لپاره بچی دنو پری ټیکنیکل ایجوکیشن وی او واقعا ته یاد شو خو دوی وای چې ورغلو چې د ماشوم داخل کو چې دا سکه زده کی هنر زده کی ځکه چې دوی ویني چې د ماشوم ډاکټر به جوړېدل غواړي حسن به جوړ شي وسې نه کیږي چې پیسې باندې تعلیمو کې پیسې لګي ټیک د دې به انجینیر هم جوړېدل غواړي خو پیسې لګي یونیورسيټي نه دي کالجونه دي پیسونه دي وسې نه کیږي څنګه جوړ شي په دغه غرض باندې دلته ټیک نیکل ادارې ته بوتلې ده چې زه دې کې داخل کړو سه هنر بس ده کی هغه مرته ویلي چې دا خو چې د نو پروسس دی دا دی ان ټی ایس ته پلان کې لنګې دي ان ټی ایس هم ته خو ته داسې خلکو د پاره پکې زما په خیال په خپل کوټه هم وي هغه کوټه دوی وایي چې هغه باندې سپارشي خلق کیږي او زه داسې غریب سړی به څوک سپارش کوي دغه غریب ماشوم به چې څوک سپارش کوي او دا په خپل کې لږ په خانداز کې وینو کې دی چې لږ خبرې به زور نیولې وي خو دا ځان له غریبۍ سره مخ دی نو دا بس څوک سپارش څه ومني قدرمون داسې ډېر خاندانونه دي چې هغه د دغه قسمه مسلو سره مخ دي یا خو د کور سربرا بیمار دی د کار نه وتی دی یا چې دنو هغه وپات شوی دی یتیمانان پاتې دي یا چې دنو داسې خاندانونه دي چې هغه بالکل د غربت سره مخ دي قرضونو ګیر کړي دي قرضونه پیاوړي دي دي ورکولې نشي په دې خاندانو هم قرض شته د دکاندارانو به پیسې دي چانه چینی راوړي چانه وړه راوړي چانه غوړي راوړي اوس هم راوړي داسې نه چې په خوای راوړي قرض روانه ده زیاتی خو کله به ورکې دا اړو پته نه لګي که تاسو دې خاندان سره څه قسمت تاون کول غواړي نو سکرین باندې تاسو زموږ نمبر ښکاري تاسو چې دنو زموږ سره په دغه نمبر رابطه کولی شئ او دې خاندان سره تاون کولی شئ قدرمنو کتونکو دا قسمه پروګرامونه چې کله مونږ شروع کول نو مونږ ته اندازه و چې دا خلک خو ډېر زیات مشکلاتو سره مخ وي او مونږ چې د نورم پر یاد واورو غمونه تازه کو
مرسته ور سره پکار ده پغم باندې مرهم لګول پکار دی په زخم باندې مرهم لګول پکار دی چې 57 ور سره پکار دی نو مونږه خلق ته پیلو کو چې داسې قسمه خاندانونه په دې ځایونو کې شته چې هغه داسې ژوند کوي الله دې وس ورکی هغه خلقو ته چې کوم خلقو زمونږ سره دا تعاون کړی دی دا قسمه پیکیج تیار کړی یا رمضان پیکیج چې په دې کې مختلف قسمه شیان دي خوراکي شیان دا نن دې ماشوم دې خاندان ته چې زمونږ حواله کو یتیمانان دي ورکوټي ماشومان د خوراکي سره درک نه لګي دا ورکوټي شانې کوشش زمونږ د طرفه ورکوټي شانې تعاون زمونږ د طرفه چې مرسته ټیم سره خلقو کړو هغه نن مونږ دې خاندان ته راورسو کتا سوم د داسې خاندانونو سره تعاون کول غواړي مرسته ور سره کول غواړي په سکرین باندې تاسو ته زموږ نمبر ښکاری په دې نمبر تاسو موږ سره اړیکه کولای شئ تاسو دغه تعاون به د ماشومانو ته موږ را رسو او که په خپل لاس راتلل غواړي په خپل لاس ته د ماشومانو د دې ماشوم سره تعاون کول غواړي نو هم تاسو ته په سکرین باندې زموږ نمبر ښکاری په دې نمبر اړیکه وکړئ او د ماشومانو ته به تاسو موږ را رسو د دوی د صورتحال به تاسو په خپل سترګو باندې ویني او بیا به ور سره تعاون کوي بسم الله الرحمن الرحیم ټولو نه اول خو زه د پیغام ټی وی انتهایی شکریا ادا کوم چې دی د مرستې په نوم باندې یو کار خیر شروع کړی دی رمضان پیګج مونږ د دیو د دې عمل مکمل مرسته او ستاینه کوو او نورو ادارو او نورو خلکو صاحب ثروت خلکو ته هم د دوی په ترو باندې دا پیغام ورکو چې هغه هم دغه شان ته پروګرامونه شروع کړي ځکه چې په دې کې ډیر زیات خیر دی په دې کې د غریبانو هغه خلک چې د الله د ذات نه علاوه دا غو هیڅوک نه او د هغه خلکو سره د مرسته کوي نو دا پروګرام بالکل د ستاینې وړ دی زه د خپل طرف او د خپل ټولو ملګرو طرفه دای غندهانی دی ته ورکوم چې مونږ به ستاسو سره اوږه په اوږه باندې ولاړ یو په هر وخت په هر ځای کې به انشاءالله مونږ ستاسو سره مرسته کوو چې کوم ځای کې زمونږ ضرورت و مونږ به بالکل حاضری ځکه چې دا پروګرام ډیر ښه پروګرام دی دې ته مونږ د قدر په نظر باندې ګورو که تاسو وګورئ نو نور مذهبونه چې کوم دي هغوی داسې د مذهبي تهوارونه چې د هغو راځي نو هغوی ډیر زیات د خپلو عوامو سره ډیر زیات کوشش کوي په نیم پی قیمت باندې ولا سیزونه ورکي څوک پری ولا ورکي زمونږ بدقسمتي داره چې دلته دې سیزونه کمې ده ډیر زیات نو د پیغام ټی وی دا عمل ډیر زیات د ستاینې وړ دی مونږ دې مرسته کوو مونږ به ان شاء الله تعالی چې نورم دا وسی شي چې د نورو غریبانو ایسا او برخه پکې وشي نو دا به د خوشحالۍ خبرې او مونږ به ان شاء الله په هر یو ځای کې د دیو سوګه په وګه باندې ولاړ ستاسو ډیره زیاته مهرباني